بسم الله الرحمن الرحیم. زه عمر ناصر یو ځل بیا ستاسو په درانه چوپړ کې حاضر یم. نن زموږ د سی پلس پلس شلم کلاس ده. په دې کلاس کې به موږ د اف سټیټمنټ باره کې بحث کوو چې موږ سره د اف سټیټمنټ په سی پلس پلس کې څه رول لري. نو راځم اول موږ سره چې د ټاپک د موږ سره د اف سټیټمنټ صحیح ده. د اف سټیټمنټ څه معنا ده، څه کار ده، څه رول لري په سی پلس پلس کې. نو سمپلی د دې نه مخکې موږ سره د کنډیشنل سټیټمنټ دی. نو راځو د یو پر یوې وایو چې موږ سره کنډیشنل سټیټمنټ څه ته وایي. نو سی پلس پلس سپورټس د یوزوال لاجیکل کنډیشنل فرام میتھمیټکس. مطلب موږ سره سی پلس پلس چې دا لاجیکل کنډیشن د میتھمیټکس نه راخستی دی صحیح ده، چې هغه زیاتره پکې د حسابي شکل باندې راخستی او زیاتره یې په حروفي شکل. نو حروفي شکل چې هغه صحیح ده هغه موږ سره اف ده، ایلس ده او ایلس اف د سویچ ده، چې هر یو ځان ته په کوډینګ کې ځان ته رول لري. نو راځو اول موږ اف مطالعه کوو چې اف څه معنا. یوز اف ټو سپیسیفای اف استعمالیږي چې سپیسیفای کی بلاک اف کوډ صحیح ده، یو بلاک اف کوډ ټو بی ایگزیکیوټ چې وچلیږي. مطلب کمپایلر په کارو کې اف specified condition is true. مطلب که چیرته specified condition موږ سره صحیح وي true وي نو د اف بلاک رن شي ایگزیکیوټ بشي، او کنه نو فالس بشي، د اف باډي نه بهر راوځي. نو همدارنګه موږ سره else ده صحیح ده. else to specify a block of code to be execute if the same condition is false صحیح ده. مطلب که چیرته د اف باډي موږ سره فالس شول نو ایلس باډي به راوچلیږي صحیح ده، د اف باډي باندې به کار وشي. او همدارنګه ایلس اف specify a new condition test if the first condition is false. مطلب که چیرته دا د کارونه که دا کار کوي صحیح ده، او که چیرته د دواړو کارونه که مطلب فالس شول نو موږ سره به چې ایلس اف چلیږي. او بل موږ سره switch ده صحیح ده. switch to specify many alternative blocks of code to be execute. مطلب موږ سره بیا switch ده د دې درې واړو څخه څه ده مختلف ده، دا ځان ته یو ترتیب لري صحیح ده. هغه موږ سره many blocks لري، blocks of code لري، خو خیر یو به په دوامدار ډول وایو. نو راځم اول د اف سټیټمنټ تر بحث لاندې نیسو چې موږ سره اف سټیټمنټ په سی پلس کې څه رول لري. نو اف چې دا یوز د اف استعمالیږي اف statement to specify a block of C++ code to be execute if condition is true. مطلب دا ده if تر هغه وخت پورې کار نه کوي تر څو چې موږ سره condition true نه وسي. که چېرته موږ سره condition true وسي نو موږ سره څه کوي د اف باډي به وچلیږي. نو condition څنګه ده، اول به اف ولیکو صحیح ده، اف آی اف، او نو که چیرته موږ اف لیکو نو اف به په وړوکي توري باندې لیکو، وړوکي آی باندې لیکو صحیح ده، آی اف. نو موږ سره په سی پلس پلس کې اف په غټ تورو باندې صحیح ده صحیح تطبیقیږي نه، صحیح کار نه کوي، نو موږ ته به ایرر جنریټ کوي ځکه چې موږ سره سی پلس پلس د کیس سینسیټیو لینګویج ده. نو اف لیکو بیا ورپسې دا دوه بریکټس دي، په دې کې به کنډیشن وسي صحیح ده. که چېرته دا کنډیشن موږ سره صحیح وسي نو دا دوه کرلی بریسز دي، دا غټ قوسونه دي، په دې غټ قوسونه کې به د اف باډي وسي صحیح ده. بلاک اف کوډ ټو بی ایگزیکیوټ اف د کنډیشن از ټرو. مطلب که چېرته موږ سره دا کنډیشن ټرو وسي نو څه به کېږي، د اف باډي به وچلیږي، کنې نو جمع به وکړي لیست اف کوډ. مطلب د اف باډي نه چې کوم کوډ وسي هغه به ایگزیکیوټ شي. نوټ دلته موږ سره یو نوٹ ده په اف باډي کې that f is lower case letter. ما درته مخکې ویل چې اف به موږ په lower case مطلب د انګلیسي په وړو تورو باندې لیکو صحیح ده. upper case letter f or I f. مطلب که اف په دې شکل ولیکو، که آی غټ ولیکو، اف وړو کې ولیکو، او یا دواړه غټ ولیکو نو ویل بی جنریټ ان ایرر. مطلب څه به وکړي، کمپایلر به جنریټ کې ایرر، مطلب یو مشکل به موږ به یو مشکل سره مخ کې. نو د example below we test two values to find out if 20 is greater than 18. مطلب دا د پلان دی هغه کې موږ یو کنډیشن ورکړی ده صحیح ده چې 20 is greater than 18. مطلب کنډیشن موږ سره 2 ده کنه. if the condition is 2 print the same test. مطلب که چېرته موږ سره څه وسي، دا کنډیشن موږ سره ټرو وسي نو څه کوي، دغه سټیټمنټ موږ سره څه شي ایگزیکیوټ شي، رن بشي، ځکه چې دا موږ سره د شي باډي ده، د اف باډي ده. دا خو یو وړوکی مثال غوندې ده صحیح ده. نو زه راځم څه کوم، یو مثال به زه واضح کړم مخکې له دې چې زه فلو درته وایم صحیح ده.
نو راځو دلته جم کوم ډیف سی پلس پلس ته همیش منګه په اف یو ښه کوډ پروګرامر هغه ده چې موږ سره څه ولري سټارټینګ اف پروګرام ولري او اینډ اف پروګرام ولري. نو راځم همدغه کوم درس کوم ټاپک چې موږ ویلې نو دا به موږ څه کوو یو تطبیقوو. نو څنګه راځو دلته جم کوو ډیف سی پلس پلس ته زه ویریبل اخلم INT او A ویریبل مو واخیسته صحیح ده او A ته مې ویلیو اساین کړله 20 ځکه چې هلته موږ سره څه دلته موږ سره شل ول دلته موږ سره شل و صحیح ده او کنډیشن موږ سره داسې ده چې 20 is greater than 18 مطلب شل زیات ده د څو څخه د 300 څخه. نو INT A ته A ویریبل مو واخیسته او A ته مې شل ویلیو اساین کړله. نو راځم F اخلم په F کې بیا دلته موږ سره کنډیشن ده صحیح ده یو ریلیشن غوندې جوړیږي چې څه ده A کې څو سټور ده 20 نو مطلب 20 A is greater مطلب شل زیات ده from 18 مطلب د 300 څخه. نو څه وکړه لاندې لاړ شه د F باډي ته. نو موږ سره کنډیشن ټرو شه که نه په A مطلب A مطلب شل ځکه چې A ته مې شل ویلیو اساین کړې ده. نو A معلومه خبر ده چې A زیات ده د څو څخه د 300 څخه مطلب شل زیات ده د 300 څخه. نو کنډیشن موږ سره ټرو شه. نو چې ټرو شه موږ سره څه کیږي نو دا پرنټ راکا څه راکا چې 20 is greater than what than 18 مطلب شل د څو څخه د 300 څخه څه ده زیات ده. دلته به زه یو اینډ لاین هم واخلم اینډ لاین څو لاین موږ سره بریک شي صحیح ده. نو زه راځم دا کمپایل کوم اول دا به زه کمپایل کوم بیا به درته فلو وایم ښه. نو بالکل موږ سره څه شو د F باډي وچلېدله او سټارټ پروګرام تایید ده خو د F باډي نه بهر ده صحیح ده مطلب کمپایلر خو موږ سره ټاپ ټو باټم اپروچ کوي. نو اول دا سټیټمنټ موږ ته ایگزیکیوټ کړه بیا نه راغی A ورته اساین شه A ته شل A ته ماشل اساین کړي دي مطلب A ته شل ور اساین شه F باډي په F باډي کې موږ سره څه شه A is greater than 18 مطلب کنډیشن موږ سره ټرو شه. نو چې کنډیشن ټرو شه نو بیا موږ سره د F باډي چلیږي او کچیرته موږ سره د کنډیشن موږ سره فالس نو د F باډي بیا کار نه کوي صحیح ده جم کوي چشته لاندې راځي د باقی کوډ موږ ته رن کوي. نو کچیرته زه څه وکړم دا کنډیشن زه څه وکړم فالس کړم مطلب غلط کړم چې A is less than 18 نو A کې موږ سره شل ده او شل چیرته د 300 څخه کم ده مطلب شل خو زیات ده. نو کنډیشن معلومه خبر ده غلط شه. نو څو کې د باډي به موږ سره سکیپ شي صحیح ده. نو د باډي به موږ سره سکیپ شي او دا کمپایلر به د باډي نه بهر راوځي او د باقی کم کوډ چې ورته ورخودل شوی ور تعریف شوی هغه به موږ ته ایگزیکیوټ کی. نو زه راځم دا کمپایل کوم صحیح ده مطلب F باډي نه براوځي صرف دا سټارټ اف پروګرام او اینډ اف پروګرام موږ سره پرنټ شي. نو بالکل ما درته ویل چې موږ سره بس شي باډي به سکیپ شي ځکه چې موږ سره کنډیشن فالس کنډیشن موږ کچې ته موږ سره کنډیشن ټرو نو F باډي تر نه کېده نو موږ سره دلته کنډیشن فالس نو د باډي څخه بهر شو نو څه وکړل دا اینډ اف پروګرام موږ ته پرنټ ک. نو مطلب راځو موږ سره اوسې فلو وایو چې موږ سره فلو مطلب طریقې کار موږ سره څنګه ده. نو راځو موږ سره how if statements works مطلب موږ سره if statements څنګه کار کوي. نو اول موږ سره چې دا test expression is true نو اول لازم موږ سره دلته موږ سره څه ده کنډیشن موږ سره true ده INT test یو ټیسټ ویریبل اخسته او ټیسټ 15 ویلیو مې اساین کړي صحیح ده او دلته کنډیشن جوړ شوی if کچیرته test is less than 10 نو معلومه خبر ده چې 15 د لاسونه څخه کم دی نو او ټیسټ دا مطلب دا د 15 دی د ټیسټ قیمت نو ټیسټ کې موږ سره 15 دی نو ټیسټ از لیس دین 10 نو کنډیشن موږ سره څه ټرو شه. نو دا غشي چې د سره راتاو کړی دا د F باډي ته خي طرف دلته د کوډ ته راتاو کړی دا مطلب دا ده چې کنډیشن چې موږ سره ټرو شه نو دا کمپایلر راځي F باډي ته رن نه کیږي صحیح ده او دا موږ سره څه کوم سټیټمنټ چې موږ لیکلي دا به موږ ته رن کوي صحیح ده او بیا به راوځي څه کوي باقی کوډ ورته څه کوي موږ ته رن کوي
نو ټیسټ ایکسپریشن از فالس کچې ته موږ سره کنډیشن فالس وي صحیح ده کچې ته مطلب د کنډیشن موږ سره فالس وي دلته موږ سره ټرو شه ځکه چې ټیسټ از لیس دین 10 ده نو 15 کم دي د لاسو څخه نو کنډیشن ټرو شه نو دلته موږ سره بیا هم هغه 15 ورته ساين شوی دی ټیسټ از لیس دین ګریټر دین 10 نو 15 چیرته د لاسو څخه زیات د کنډیشن معلومه خبر ده فالس شه نو د اف باډي موږ سره سکیپ شوله دلته ورته را دننه شه ځکه چې کنډیشن ټرو نو دلته موږ سره کنډیشن فالس د اف باډي څخه بهر شه د اف باډي نه بهر چې کوم کوډ ورته اساین شوی ده هغه موږ سره پرنٹ کړه صحیح ده نو ما درته چې مخکې څنګه ویلې ځکه چې کنډیشن دلته فالس شو نو د اف باډي څخه بهر شو باقي کوم کوډ چې ورته موږ ښودلی ده کمپایلر ته نو هغه موږ ته پرنټ کړه نو دا موږ سره چې اف کنډیشن صحیح ده ښه دا موږ سره اف کنډیشن ان شاء الله په بعد کې به دلته ما یو څو اگزامپل راخستی دي په دې باندې به باقي سم کار وکم صحیح ده نو د اوس لپاره همدغومره بس ده ځکه چې موږ سره د ویډیو سایز نور نه غواړم چې زیات شي نو همدغومره درس به کافي وسي صحیح ده کار پې وکړئ څه مشکل و ماته کمنټ پرېږدئ تر بلې ویډیو پورې مو په لایه لاس سپارم د خدای په امان